السلام علیکم مینوالو، امید ده چې خبرې او روغ به او د صحت په جامه کې وي. سهار چې نن څنګه راووتم نو ټولونه پهله مې کلاو کو بانټ، بیا مې چیک کړه د ګاډي پاور آیل او بریک آیل، ورسره کلچ آیل، بیا د ګاډي انجن آیل او بیا ورسره د ریډیټر اوبه. دا ښه وي د سیفټۍ دپاره، ولې چې بیا پته نه لګي چې موږ سفر څنګه وي څنګه نه وي، سړي ته د ګاډي پته ولګي. بیا مې ورسره ګاډي هم لږ صفا کړو، بیا مې ګاډی لږ ګرم کړو، د هغې نه پس روان شوم د اسټینډ طرف ته. نور کله خو راته کله نه کله کسټمر کال کړی وي، خو نن کار مار پته نه لګېده، نو ما یې زه اسټینډ ته به ورشو او د رزق وعده خدای کړې ده چې څه مو په نصیب یا به خدای پاک راکوي. دلته چې راغلم بس یو 15 منټه پس راته کسټمر راغلو. دلته نږدې یو دوه شاپټې وې وړې وړې چې هغه یې راغستې دي، دا هم د تنزانیا او شاپینګرو. عموماً خو زیاتره سامان دلته کېږي، راجونو ته وړلي، خو دوی خپل ملک ته لیږي او دا د دې یو کاروبار دی. نو شاپټې مو لوډ کړي، دا هم ښه وه، اسنایي کې نږدې وي، تقریبا چې یو 15-16 منټه کې موږ واپس راورسېدو کوم چې ګراج کې چې موږ کوزولې. دا د زما چې څومره خیال دی دې ګراج نه اخیستې وې، دې ګراج والا نه څه مسله وه پکې، نو بس مو دلته کې راوړې. دا و د نننۍ ورځې یو مینې ولاګ. که ویډیو مې خوښه شي ویډیو سره لایک کړئ، اکاونټ سره فالو کړئ. مزید د داسې ویډیوګانو دپاره انشاءالله ملاویږي به بله ویډیو کې. الله فامان.